ذكر هذه الغالب معاذ بن جبل رضي الله عنه هو شيء يوار في مسجد نبوي في موسكو بیا په خپل کلی کې محله کې به خلکو ته د ماسخوتن لمونځ ورکوو د هغه اول لوی لوی سورتونه سورت البقره او النساء او دا سورتونه به یې ماسخوتن لمونځ کړي. یوه ورځ یو کوچی یو مسافر راغلی و نو هغه بیړه وه هغه بیرته سلام ګرځولی لمونځ اوږد شوی و د جامې نه وروسته هغه صحابي چې خبرېږي چې دې سلام ګرځولی ځان ته یې لمونځ کړی هغې ویل چې دا خو منافق دی دا خبره بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته شکایت ورسوله. هغه سړي ورته چې ما یې د لاس تهمت ولګوه بیا هغې نه وروسته یغه د معاذ نه پوښتنه وکړئ ته څنګه یې ورته خو دا معلومات ور ورسېدل چې دی دلته لمونځ کوي هلته بیا بله جمعه ورکوي کلیوالو ته او دغه لوی لوی سورتونه وایي دا سړي بیړه وه نو ده ورته وویل چې ته خلک په فتنه کې واقع کوې او نور سورتونه یې ورته یاد کړل لاره نن چې اخري سپاره کې دي چې دغه ورته وایي. نو مطلب مې دا و چې تاسو اوس د رعیت په سر باندې حاکمان یې الله تعالی دا رعیت دا ولس تاسو ته درکړی دی د یو لویې غمیزې یو د کفر او د تورې تیارې د اشغال د بدبختۍ نه خدای تعالی خلاص کړو. ولس اوس د ترحم هیله لري ولس ډېر هغو شیانو ته ضرورت لري چې موږ تاسو کې انشاءالله د هغې وړتیا هم شته او ثابته کړې مو هم ده. له هر څه وړاندې د ما خپل نظر دا دی خواهش مې دا دی که تاریخ وګورو حاکمانو حتی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم زمانه کې حتی د قرآن کریم آیتونه او سلسله چې په ځینو شیانو وګورو اول د رعایت نبض کتل شوی چې په دې کې دا استطاعت د دې حکم شته که نه چې عملي کړي. موږ داسې اولنی هدف او نقطه باید دا وي چې دا کار کوو آیا په ولس کې د دې توان شته چې دا عملي کړي او که خدای نه خواسته زه حکم وکړم او دی د نافرمانۍ د بېطاعتۍ په ګناه کې واقع شم نو دا خو ما د خپل ولس سره جفا کړې. یو د موږ ته سره خطونه دي د اسلام حضرت مثلا یو د هغې نه راکښته کړه د شرابو مثال موږ تاسو ورته ولی شو په تدریجي توګه باندې په قرآن کریم کې ولې زیانسازي ورته وشو او د کعبې مثال موږ تاسو ورکولی شو چې د فتح مکې نه وروسته رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت عایشې ته وویل که دا قوم جاهلیت ته نږدې نه وه ما به د ابراهیم علیه السلام په نقشه جوړه کړې وای خو د مشرکانو په لاس جوړه شوې کعبه هغه نقشه باندې پرېښوه د مصلحت په اساس چې بېرته خلک په کفر کې او په جاهلي امورو کې فتنه کې واقع نه شي. دا یو لوی مصلحت د نظام مصلحت و دلته دا یې د وخت حاکم هم و پیغمبر هم و دغه کار یې په دې اساس وکړو. نو موږ تاسو اوس د ولس نبض کتلی شو چې اوس زه دا حکم صادروم یا دا کار کومه آیا دا استطاعت لري که نه په دې کې دا توانایي شته چې عملي کړي. اول د امارت سفره واخله د خپلو مجاهدینو طالبانو سفره واخله ډېر داسې شیان دي چې کله د حکم په حیث صادر شي په خپله داخل د امارت کې هم هغه عملي کړي. نو موږ خپل هغه مجاهدین چې په سنګرونو کې موږ تاسو سره قرباني ورکړې ده نیک اعمال کړي دي د ده حکم د وجې چې یو عموم بلوا ګرځېدلې خلک واقع وي د هغې د وجې هغې نیک اعمال د بېطاعتۍ د ګناه د وجې کېدای شي موږ ضایع کړو. نو دغه یو څو نقاط کېدای شي په هغه توګه ما وضح کړې هم نه وي که دا په پام کې ونیول شي د هغې نه وروسته ځینې شیان د توصیې په حیث صادر شي ځینې د حکم په حیث صادر شي دغه توپیر پکې وشي. زه وایم چې انشاءالله دغه به ډېره لویه مرسته وشي د خپل رعایت سره چې هغه د بچیانو او د خپلو اولادونو حیثیت لري د خپلو نظامي او د حکومت د دولتي ارګانونو د مامورینو سره هم دغه یو لوی د ترحم او د اسانتیا ګام به وي چې موږ ته نظام هلته ساتل کېږي چې کله د نظام د خلکو نه رعایت خوشحاله وي او رعایت د خوشحال ساتلو او په حاکمانو باندې د دوی راټولولو هغه طریقه موږ تاسو ته الله تعالی ښودلې ده چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه زده کولی شو. الله تعالی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته د خپل محبوبیت راز وایي چې تا به صحابه ولې ځانونه قرباني کوي ولې د تانه ځانونه یې فدایه کړې دي تاره خبره اوري دنیا یې پرېښو خپلې کورنۍ یې پرېښو خپل وروڼه یې ووژل کورنۍ یې ووژل د هغې راز څه وایي؟ راز دا دی تاسو ته بهتره معلومه
بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمه من الله لنت لهم دي الله تعالى دي رحمت بواجب عندي في مبارس السلام تواي تدق صحابه وتعالى تعالى نرم كري ولو كنت فزا غليظ القلب كتير تتسخ كلامه ولو سخ زرعي وي انفضوا من حولك ندعوش تبتا زانونا قرباني وي ورته وردانگی هر قربانی ته خپل قرآنی عذاب ته په وجه دین په وجه وښني کچیر ته سخت کلام او خلق سره سخت خبرې کولای سخت زړه وي تر هم پتا کنه وای عفو دې نه کولای درګزار دې نه کولای نو دا خلک دې ته ګیر چې اپیره درس نو در باندې راټول کړه اوس در باندې راټول دا الله تعالی هغه راز چې پیغمبر سره کړو موږ تاسو هم راوړو نو وسبدا نگدی وقت موږ تاسو د دې امیر المؤمنین شیخ صاحب محترم دی عافی اثرات ولده ډیر سخت مخالفین وو خو دا واقعیت یې ولیدو چې هغوی په خپلو تېرو اعمالو نادم شول او اوس د زړه نه د دې نظام سره همکارۍ ته تیار دی او مینه لري دا د هغې نرموالی چې د موږ تاسو زړه کې الله تعالی پیدا کړو موږ تاسو خپل قهر او غضب له پښو لاندې که چیرته موږ د ولس سره په همدې نقطه او په همدې حکم لکه الله تعالی چې ویلي ادعو الی سبیل ربک بالحکمه والموعظه الحسنه په دغه طریقه سره خپل د امر بالمعروف کارونه مخته یوسو او هغه تېرې ترخې تجربې یا خلکو چې دښمنان یې دوی په زړونو په سترګو په غوږو کې وراچولي دي هغه یو نوی ابتکاري انداز سره د خلکو له ذهنو وباسو نو انشاءالله دغه هدف چې موږ تاسو ته ایښي د اسلام یو لویه دنده ده د امر بالمعروف موږ تاسو په دې هدف ته په اسانۍ سره ورسېږو او نن چې دا ځینې خلک په دې باندې اعتراض کوي هغوی د دې واقعیت نه دی خبر هغوی ته یا بل چا په غوږ کې سور پیچکاري کړي یا د یو څو کم علمو خلکو له وجې لکه مخکې چې ما وویل داسې افعال ترسره شوي دي چې هغه د اصلي امر بالمعروف اصلی شکر سره له هغه واقعیت سره اړخ نه لګوي سمون نور سره کوي نو دا هغه ټول خلک ان شاء الله چې دا نن څوک اعتراض وکړي سبا ته به هغه دې طرفدارۍ کوي ځکه چې دا حقیقت دی چې یو چیرته او بیا په اسلامي ټولنه او نظام کې دغه نه وي چې د بدیو مخه ونیول شي او نیکیو ته خلک سوق کړل شي تشویق کړل شي تحریض کړل شي نو بیا په کامله معنا رښتیا هم هغه اسلامي نظام نشي بدل کېدلی موږ تاسو باید د دې هدف لپاره هر هغه خواري په ځان باندې وکړو چې دې هدف ته ورسېږو.